زویما تعلیم کوم چې افسر شما خو بیا هم چپړاسي ستا د دفتر شما تا ته پرشوت نوکرۍ ولګي زیا کلینډر یا ډریور شما ته چې اواز کړي جمهوریت وی بیا زه چې اواز کوم په صادق کر شما او ته په امریکا کې مسلمانې سپین زه په مدرسه کې سور کاپر شما تا په امریکا کې مسلمانې سپین زه په مدرسه کې سور کاپر شما ته که ملک لوټ هم کې پاک دامنه یې زه غټ غل په غلا د ټماټر شما او ته پکې کباب خوره شرابونه څکا زه پکې روټۍ پسې اوتر شما تا ټوله ورځ سملا او آرام کوه زه په مزدورۍ ستا کڼ کپر شما ستا علاج به کېږي په انګلینډ کې او ستا علاج به کېږي په انګلینډ کې او زه د کلي سټور کې در په در شما بم کم زید خان په کور راو غورځېد خو زه نخه د توپ راکټ لانچر شما دلته قاتلان ارتی تڼۍ ګرځي زه په هغو غوښتلو جیل ته ورشم دلته قاتلان ارتی تڼۍ ګرځي خو زه په حق غوښتلو جیل ته ورشم تا همیش زما د سر سودا کړي زه بیا هم دا ستا په نارو سر شما عام وخت کې د سپي په نظر نه ګوري د اوټ وخت کې سم د ښځې سخر شما عام وخت کې د سپي په نظر نه ګوري د اوټ وخت کې سم د ښځې سخر شما ولی به عذاب د خدای ناراضي زه یتیم اوده د شپې نه هر شما ملک د دولتمندو خلکو وخوړو څنګ به پکې زه غریب بهتر شما ما شاید خندا ته چرته څوک پرېږدي ځکه خو د ژوند نه مرور شما ځکه خو د ژوند نه مرور شما.